څو وخت مخه دلته په فاریاب ولایت کې څه مشکلات وو. زه په موضوع باندې ښه نه وم خبر، په نورو مصروفیتو په نورو کارو باندې سره لګیا وم. عمري صاحب عبدالله مولي صاحب ماته حال راواستوي چې داسې مشکل دی په فاریاب کې، څه مظاهرې دي، څه مشکلات دي، څه پېښه ده. مخدوم صاحب د محکمې د خوا څخه نیول شوی دی او کښېنول شوی دی. ولې کښېنول شوی دی؟ په یو دوسیه کې متهم دی، مجرم نه دی. نو مظاهرې ولې کېږي؟ مظاهرې د دې دپاره کېږي چې ولې مخدوم صاحب بندي شوی دی. محکمه په اسلامي عمارت کې دا حق لري چې د دغه استیب څخه ما تر لاس ونیسي او زندان ته مې یوسي. هیڅوک دا حق نه لري چې زما په ملاتړ باندې د دغه چوکۍ څخه ولاړ شي. هر څوک ولاړېدی دا د شهیدانو د وینو سره خیانت کوي، دا د اسلامي عمارت سره خیانت کوي، دا زما سره خیانت کوي، دا د دې نظام سره خیانت کوي. نور باید وجې ته پرېښود ته اجازه ورنه کړو. دا چې مخدوم صاحب مظلوم دی، موږ یې تر شا ولاړ یو، او که مجرم و زه سزا ورکوم. دلته دا مطرح نه ده چې دا سړی پښتون دی، دا سړی ازبک دی، دا تاجک دی. که څوک مجرم و هغه به سزا وي، که څوک مظلوم و د هغه څخه به دفاع کېږي. که په یوه طرف کې پنځه لکه کسان ولاړ دي خو ظالمان دي، په بل طرف کې 1500 کسان ولاړ دي خو مظلومان دي، موږ به د دې مظلومانو څخه دفاع کوو او د دې مظلومانو ملاتړ به کوو. دا باید زموږ او تاسې پر ذهن او پر ځان باندې واجب وګڼو.